جمی منزه تا رکھا دیو رحمان ما رحمان دیو کسی دی اروش کنه چه خلوت ریف تیز لوده خبر کنه شما رحمان ما رگل او پرون مونده تا دو برکات ته گیس په برکات ته سمیا گیس ما کمپیټینګ مکل ګورو ته خلوت ته ته مثلا دو برکات دې سوز نه خو سوز یا څه پکې آیا سوز پکې وته وی اچو کلی ولایت ته سلام پکې سلام علیکم ټول ته سلامونه اتوریا ته پکې سمیا اتوریا نوار دې تا من ملنګ دې تا حسن بادل دیتا مدولہ کے دیتا مراد دیتا دیتا لوڑو بولو تا خلیفہ یارا رسید شاہ دیتا تو آگا سے دے جیسے دلی بکی رولو خواہ جیسے دلی بکی ملٹا خوری باسے سلام منظور دے باسے ہاں ٹی وی تا پا کسی آئے ٹی وی سی آئے بایتا گا شنو دے جلی والا غریب شاد دو کی خموز ہوتی تیرا دون تا دو کا پنجاب اخبل رنگ کے دے رنگ اخبل لے کوری کوری اسوس پہ چو چی برکات اسوس پہ خبر ہی گڑی دی ہاں بعد چو گورا سنگ سوتی علی تے چو پکوا گا تیرا جا پکھئی ہاں چو صحیح دا سی ہاں چو صحیح دے رجا صحیح دے پکھے میں کھپ کیا چاہیے اسی رجا نے رو بھی جو کون چارے سوتی ہوندی چو پکھئی لگا سوتی چ سنگ علی تے پکوا ادا بس صحیح شو دا اوکے دا ٹی وی